آیا تاسو هم دا مشکل لرئ کله مو چې په ټلیفون کې موزیک پلی وي په کومو مراسمو کې نو تاسو نشئ کولی چې ویډیو یا عکاسي وکړئ ځکه هغه میوزیک بندیږي نو راځئ د دې د حل لارې لپاره دا ویډیو له ما سره تر اخره پورې وګورئ د دې کار لپاره به تاسو په لومړي قدم کې راشئ کمرې ته او په کمره کې به راشئ د ویډیو له ځای څخه د عکس ځای ته بیرته به خپل میوزیک پلی کوئ او رابسئ او دا د عکس ساحه به ښي طرف ته کش کړئ نو په دې شکل به ستاسو ویډیو هم پلی وي او عکاسي به هم کولی شي او میوزیک به هم په بیکګراوند کې پلی وي نو په دې هیله چې دا ویډیو مې د خوښې وړ ګرځېدلی وي زموږ د نورو ویډیوګانو د کتلو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د زنګ بټن فالو کړئ تر څو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه خبر شئ تر بلې ویډیو پورې مې په لوی او بخښونکي خدای سپارم پاتې ورځ مو نیکمرغه د الله په امان